زه د خپل قوم ته یم چې که سبا راوان نه وتی نو ټول عمر به د خپل مخ په څپېړو زه د امبېله بنده کم دا کوټ بل قرا قرم هایوې به بندېږي ټول ټوبل د جمع کولو بایکاټ کوم زه کیدای شي سیول نافرمانه اعلان وکړم آخري حده پورې به ځم که دې پاکستان سوات والي نه وي کوز کړی د دیر نواب یې نه وي کوز کړی د چترال مهتر یې نه وي یقین وکړه خلک به ملاکنډ ډیجیټ ته په ویزو په پاسپورټونو راتو د دې معدنیاتو د دې وسایلو باندې د پینټاګون نظر دی او زموږ پاکستاني ریاست حکمرانان پینټاګون ته لار جوړوي اړې مخکې راغلی دی نظام وروسته راغلی ګوره ریاست دا د پاکستان دلته خو تا ته پته ده چې په هسپتالونو کې مریضان جاړي په سکولونو کې ماشومان جاړي په جوماتونو کې علما جاړي په کارخانو کې کار قوم ته زه سوال کوم جولې نیسم چې سبا د خدای په قرآن په خاطر راوځئ صدر عبدالرحیم په میډیا باندې 1000 نه اباو پیرې دا اقرار کړی دی چې عبدالرحیم د پاکستان ټول قانونونه مني خو د ټیکس قانون نه مني سبا کوي کډه به وړئ بل ملک ته به ټرانسفر کیږئ که نه ټیکس به ورکړي نه دا ملک د اوسېدو قابل دی او موږ نه د تښتېدو په موډ کې یو زه یم چې الله دې نکي خو چې دویم کشمیر دلته جوړ نشي اصل خبره د امنیت ته تا ته پته نه ده چې د دې حکومت تاڼې هم غیر محفوظ دي او د پوجانو چوکۍ هم غیر محفوظ دي یو ګورنمنټ ریاست ماله امن نشي راکولی په 45 روپۍ یونټ بجلی نشي راکولی زما بچو له روزګار نشي ورکولی په هسپتال کې دوايانې نشي ورکولی ګیس نشي فراهم کولی داسې ریاست له دا اختیار شته چې زه درې شهادتونه زما په سوات کې کېږي ما د 2008 قربانۍ د دې ورځې دپاره کړې چې دا دهشتګردي به مسلسل سټارټي او دا تپوس تا نه کوم باچا دا څه قهر الهي خو نه و نازل شوی یار دا خو پری پلیننګ و د دې معدنیاتو د دې وسایلو باندې د پینټاګون نظر دی او زما پاکستاني ریاست حکمرانان پینټاګون ته لار جوړوي صدر صاحب د قومي اسمبلی ممبران دي د سوات نه ماشاءالله د یوې سیاسي پارټۍ سره تعلق دی دغه شانتي زمونږ د صوبایي اسمبلی وزارتونه دي ممبران دي د سوات د دغه خلکو کردار څنګه نه په کار دا نه و چې هغوی د اسمبلی نه استعفا ورکړی د خپل قوم سره ولاړ باچا جي په دې وخت کې زه ډېر په احتیاط گفتگو کوم زه غواړم دا چې تمام قوم یو پلیټفارم ته راجمع شي غلطیانې په خپل ځای شته په هغې کې بحث کوو بل طرف ته ځي اوس په خبرو چې کوم اجلاس مونږ کړی د آل پارټیز کانفرنس د تمام سیاسي جماعتونو مشران زموږ سره ناست دي ضلعي مشران او دغه شانتې په اپر چترال کې هم وشوه دغه شانتې په لویر چترال کې په اپر دیر کې په لویر دیر کې باجوړ کې ملکنډ کې بونیر کې شنګلو کې ټول پوټي زما سره دي زه وایم غواړم دا چې زړې هېرې کړو او نوي جذبې سره نوي عزم سره د دې ریاست خلاف راوځو ریاست چېرته هم ماله نه ګوره تاسو ته ګورئ چې دا ملک د دې غرض او مقصد څه و چې دا د لا اله الا الله په نوم باندې په مارو وجود کې راغلی و بېتاشه قربانۍ وي 79 سال کې تا د لا اله الا الله یو نظام ولدو د سونه ایباو لاشونه بونیر په خپله غېږه کې دفن کړل دغه شانتي بټخیله ټارچر شو سوات ټارچر شو آیا ریاست په دې سوچ نه کوي چې یاره مونږ د دې خپل قوم سره رحم 11 میاشته د سیلاب ځپلو خلکو امدادونه اوس نه دي ملو شوي یو څو ورځې ټیک ټاک یې وکړې پټوان اوس هلیکاپټر لړ راغی د سیټي خبره 11 میاشتې وشوې زه د ټول ملاکنډ ډویژن خبرې کوم نه په بونیر کې نه په دیر کې نه په تورغر کې نه په شنګلې کې بونیر کې هم نه دي شوي د هغې دپاره چې کوم پی ډي ایم ای ته په آخر کې شیډر کوم سیسټم د ته تصور نشي کولی په دغه یو کال په هغې لګي او ته وایې چې ریاست مور و پلار دا خو زما د پاکستان ریاست مور مې میره ده پلار مې پلندر دی د میرې مور د پلندر پلار هم دقه سوچ کوم چې دا دوی زموږ سره روان کړی ظلم به کېږي زه دا خبره کوم چې زما په وسایلو ماته اختیار نشته زما رود دکان زما خوږې اوبه زما ځنګلات زما معدنیات تا ته پته یي در دمخیل کې خلک چې په کوړې پکان کې د ملکانو د میاشتې په خلکو پیسې ویشلې کېږي په کوټه بلوچستان کې ویشلې کېږي د پنجاب خلک په کینوانو کې ځان له په محلات جوړ کړه په کنیډا اسټریډیا کې او زه د زمرودو پکان کې خیرات یم زما تجارت زما زراعت زما صنعت زما سیاحت هر څه تباه برباد دي تاسو اندازه ولګوئ که نه زه 3 میاشتې ګټم او 9 میاشتې خورم زما مواصلاتي نظام د خرابۍ په وجه دا څویم کال د زما سیزن خرابېږي که نه هر طرف ته څومره سختي راځي خو یو تصور وکړه چې زه دې ته اسلامي جمهوریه پاکستان نشم ویلی
او په دې دلیل نه یم چې نه پکې اسلام شته، نه پکې جمهوریت شته، نه پکې پاکواله شته. صدر صاحب د نان کسټم پیډ گاډو د 4,80,000 نه ایباو یو ډیر لوی سیکټر دی چې پېټرول پمپ زما په هغې چلیږي، پینچري په هغې چلیږي، موبلین په هغې چلیږي، د خلکو روزګار دی، ورسره په لکاو خاندانونه د دې سیکټر سره وابسته دي. آیا دویم نظر په دغه خبره شته؟ بالکل قطعا دا نه تسلیموم. دا ریاست هم دغه شانتې کار کوي کم چې په لنډاکي کې کړو چې موټروې نشته، ټول پلازه شته. ګوره دا چې راغلي دي که نه صدر صاحب دا ډېره د کمال خبره نه وه. ګوره دا چې راغلي دي که نه دا ګاډي دا باقاعده په دې پاکستاني ترکولي روډ راغلي او په دې باندې هغه نظام نه لګو کېږي کم نظام کې. ګوره ګاډي مخکې راغلی دی، نظام وروسته راغلی. ګوره ریاست دا پاکستان که دې پاکستان سوات والي نه وي کوز کړی، د دیر نواب یې نه وي کوز کړی، د چترال مهتر یې نه وي، یقین وکړه خلک به ملاکنډ ډیجن ته په ویزو په پاسپورټونو راتو. دلته چې الله کا مخکولا ورکړله دوی خو موږ تباهۍ بربادۍ طرف ته بوتلي یو. یو داسې طبقه ده باچاجي چې هغه ورځ ته ورځ پړسېږي ډزېدو له راغله، او یو داسې طبقه ده چې ورځ ته ورځ نری کېږي، مرګ ته نږدې شوې ده. داسې ملک زه اوس چې په کم ملک خلک په چوکونو کې خپل ماشومان بچیک دي او پرایس لسټ پې لګوي. داسې ملک زه اوس چې جومات کې سلام وګرځي د هر ګوټ نه دي چې خو په کار راځي. داسې ملک زه اوس چې په پیزارځای کې خویندې مې ناستې دي کلمې ویونکي، ماشوم یې تیته پروت دی او په خېټه د ماشوم د بجلۍ د ګیس بیل پروت دی. په داسې ملک زه اوس دې ته ویم زه چې پاکستان زنده باد، پاک سرزمین شاد باد، پاک سرزمین تباه و برباد، پاک سرزمین کم ځای شاد باد. دا ګورم موږ دا جشن 14 اګست هم غلط منوو. تا ازارې زه د شین سترګې انګریز غلام 47 نه پس او د هغې نه زه د تور سترګې بیروکریټ غلام یم. بدقسمتي ده چې په دې ملک کله الیکشن کېږي موین قریشي شوکت عزیز بوله بهر نه راځي. پاکستان کې هېڅ څوک د انتخابي ماهر نشته چې وزیر اعظم او نگران او صدر جوړ شي. او په دې ملک چې وزیر خزانه جوړیږي هغه هم د IMF د ورلډ بینک غلام راځي. بنیادی خبره چې محمد اورنګزیب یې په 25 کروڑ عوامو کې اقتصادي ماهر معاشي ماهر څوک نه و په پاکستان کې. دا خو د IMF غلام دی، د ورلډ بینک نوکر دی. 3 کروڑ روپۍ د میاشتې د تنخواه ده. دته څه پته لګي د ملکنډ ډیویژن خلکو کمې قرباني ورکړي دي. د ملکنډ ډیویژن خانه بدوش شوي دي خلک. د ملکنډ ډیویژن کې 3,000 په دګو خلک حلال شوي دي. د ملکنډ ډیویژن چې کم دی خلک در په در خاورې په زمونږ مړي اوس هم په اټک کې په پېښور کې په مردان کې پراته دي. زمونږ د بزرګانو په قبرونو خو لا شینکۍ نه ده ختلې. دا محمد اورنګزیب ته د دې خبرې څه احساس دی؟ زه دا خبره کوم چې موږ قوم کې سیاسي شعور پیدا کوو او قوم ته زه سوال کوم جولې نیسم چې سبا د خدای په قرآن په خاطر راوځئ. صدر صاحب اخیری خبر راته دا وکړئ چې د سبانۍ 15 بجې ټایم قوم څه وکړي؟ قوم خو په هر دور کې ستاسو په اواز لبیک وهلی، شټر ډاون شوی، خلکو دکانونه بند کړي، کاروبارونه یې ویران کړي دي، روډونو ته ستاسو سره راوتې دي. نور وس د قوم نه ستاسو څه؟ قوم ته زما درخواست دا دی بچاجي چې څنګه د دهشتګردۍ خلاف راوتي وایي کنه دغه شانتې د دې ظلم خلاف راوځئ. او ما تاسو ته ووایي چې ټول عمر به بیا جوړو او پلان نه ده ما سره. زه هوایي مرغان نه لوزم. دا سبانۍ اجلاس خو زه دې ګورنمنټ ته د پاکستان کرب بدیانته ریاست د حکمرانانو ته ښیم چې قوم ستاسو په دې جداګانې حیثیت ختمېدو باندې خفه دی. سیکنډ پلان، تھرډ پلان، فور پلان، ډېر پلانونه ما سره دي. زه دوی ته دا خبره ښکاره کوم ستا د چینل په وساطت سره چې څه وخت کېدی شي زه موټروې بند کړم، زه امبېله بنده کړم، دا کوټ پل قراقرم هایوې به بندېږي. دا داسې خبرې زه نه کوم. زه به یوټیلیټي بل د جمع کولو بایکاټ کوم. زه کېدی شي سیول نافرمانۍ اعلان وکړم، آخري حده پورې به ځم. زه نه غواړم چې د سوات امن برباد شي. زه اوس هم تاته دا خبره کوم چې موږ ټول عمر روژې هم د اسلام آباد سره نیولي او د اختر لمونځونه هم د اسلام آباد سره کړي دي. ډېر لوی پوینټ دی. درنګ جهان مننه. زما سره عبدالرحیم د ملاکنډ ټریډ فیډریشن صدر او د سوات د ملکنډ ډیویژن په درد انتهایی خفه کېدو والا. دوی چې دی همیشه چغې وهلې دي او دا اوسنۍ چغه چې ده یقین وکړئ دا ډېره خطرناکه ده. ګورئ که دې کې قوم د خپل حق دپاره راپورته نه شو نو دا ټیکس هغوی په 100 کاله کې نشي برداشت کولی. دا یو ډېر عجیبه ټیکس دی او د ملکنډ ډیویژن کې د نان کسټم پیډ ګاډو ته به هم یو خطره لاحق شي. دلته به کمې کارخانې چې راغلي دي لږې ډېرې هغه به هم په عذاب کې شي. الریډي په دغه کارخانو باندې باره د درد خطرناکې انجکشنې په مختلف ډپارټمنټ په شکل کې ورپسې دي. کارخانهدار جاړي، دکاندار جاړي، خیراتي ورته ولاړي، چوکیدار ورته ولاړي، کرایهدار مالک چې دی هغه په هر کال کې کرایه سیوا کوي، خلک پې چې دی بولیانې کوي.
دکاندار هم ذهني مریض دی او عام ولس هم ذهني مریضان دي. الله تعالی دې وکړي چې د ملکنډ ډویژن سره ظلم ختم شي. د کیمرامین عزت حسین سره سهیل باچا، منګوره سوات.